قدرمنو یا ځلی بیا سلامونه او احترامات په سفر ته تهندي ته بیا ادامه ورکوو دوی د راسمال وای کو رمضان دوی ځای ته یو د پخیر وي زوم یو بل نور ملګری به ونیږي راغلي مې تر تقریبا یو 15 کاله مخکې به راغلي وو یو عکس پکې غلی و تورشک و نن چې د ژوندی لرې سفیر سره راغی دوی له به نن دستو کلي را برابر شو پیادر راو دم دستی خلق شخصی زنده که دی زنور و آفت شده دولتی اغا دسمی دیگه دولتی ساها دا ممکن دا برج چی شده اغا دیگه برج بلوار دیگه جی نمایی بخیر دادا خلاصی گی دارن فراشنا شده اولین بیتی کدو خوب بندی روانی دی اس هوا باندې کله کله اعتبار نه وي هیڅ مقصد نه چای ونه اخیستل همداسې دروژه به لږ باندې چېرې په اسمان هم شین وو هغه برابر هغه سره داسې راووتلو په کل په خدای باندې سفر هم کړل راغلي خرونه هغه کور سره غر شمالي بنهو ته نه راغلو دا هسې هم پوره غونډۍ پورې وختلو هلته بیا لاره باندې همره وتل چې هغه پورې کوم شګه وه په غونډۍ باندې مو شاخوا ته ور شو لارم سره بنده شوم ورو بېرته راتاو شو بېرته په مازدیګر شو باندې ټول کړم زه خپل شهید لالې په زړه کې خښوم جګې ناری د زړه په زور شي ما صحابه نه ولاړې وې دې ځای دې زبنین او دې توګن تر ما باندې صحابه هغه په سچ خريږي فایبر مری او څنګه کارنټ انټرنیټ لاندې خپل کور کې بلګول بیا شرکت تقریبا د سیواب ته کور کړی دی دا غن البوت بس وضعیت خراب شو کوم شي په چې هغه ته باندې جواب راکړ کوم راز باندې جواب راکړ دا راغلم هیڅ وخت یو کور ته روانم بس کس پوش رو نخفتم و مطبع کن سر کرد وارد بود کرد با منو خسته چی سنگ بس کس پوش رو مطبع کن سر و لرغا وقت زای پا زای یک از سلوک به جرمانا کنی نورم پا جرسی گرد یا کار دو دست پرای و بل مفته که جرمانا پسی و خوالا و کورتم یک دیو دمرا لری نو و بجون دستی بگیا پیخی خطری کلا کلا پیخی گی سفی الله بیا ته د ډېرې ویډیوګانې جوړوي یو دغه باندې چای کي دا یو ورځ په تکلیف شمل دی زاوی نه ویډیو واخله دغه زاوی نه ویډیو واخله ولا بس تکلیف خپل کار روان ته کومه تکلیف چې نه بوسي نو ویډیو دا صحیح نه راځي دغه د ویډیو په جوړولو سره تللی دی لږ تکلیف اوس کوي یا دغه ساده ویډیو خوند هم نه پخې شرط خپل نه ښکاریږي څوک چې ګوري هغه مې چې دا سره کمیټو نور ویډیو سره بل اگزامات کوږي مګه چې پور سر غختل چې غونډې ته خېجو لګ اخړه سهایو نو دا فلر کنده یو پټه راغی مخې ته اړه ولا یې شې کی ترلی نه دی اوس یې موږ څنګه کی تیرې وو او وړه هغه مونږ نه سړک تر وو شو بس مخه راغی خپله 15 منټه پاتې 15 منټه کې راځي پر کله شپه رسیدي یا پروژه دا به ساته کوي چې په مخام پر دې غنټې پاتې دي نه نه ولا به خېډه راځي لري وکړه نو په دغه ټول پروژه کې موږ نه وځو یا کنه سالور غنټې او سوچ راوتې نه سالور غنټې نور دې شاید زه اوس په کوري بس بیا خو شمع شین دا کړه دا هم ته شمع غو خو یا شمع خپل نه سارو دې څه په شمع باندې کړه الله شکولو او ستره شورا سره لک ستره نه ما ګور دا سابلون د خطې پرنی چې اخس ما زګر موږ په خیر ان شاء الله ورسو کور پر کسي کا خلاص نه رسې چې کاری
جوړ کور د پیریانو کور ده مشهور پیریانو کور ده د شپې ته پیریان راځي په دې لار باندې مو څوک نه تیریږي یا خدای خبر ده چې څو لیدلې چندل کې دلې خو مشهور پام دی باندې ده سمو خو زه خو به ته لري کوم دا ټرین د سر تیریږي دا ټرین بس سر تیریږي دا ټرین خطا شو ته مجبور وې 2 غنټې تر پیاده کور پر روان یم دا په خیر دا تیریږي مې خپل باندې تیر شو تر څو چې راستي ټرین سټېشن ته ورسېږو نه دا ورته ځه دا درن ټرین دا چې بس موږ نه خطا کیږي پلیاری باندې به ځای سره وني بس دا وخت به کیږي خان ټرین سټېشن دې لګلري دا ها خطا به ورسي نه دا څه حل ده دا قرار قرار د خیر سره په کوم باندې کرا وتلو دې ساکه مخکمه یو چا سره کار کوي ملګرامي وو یا دې په خیر وي اجملای نه میدل ای یا مش کارونه وسکړای کارتنه تیزه کولم دې ساکه مړي کارتنه تیزه کړی دا دې کور نو هغه شمه و کارت واډ و کولی ساهاده بس ټوټي ټوټي بهرا ټول کړم زغپل شاهد لاله پزړ کې خخوما جگي ناري د زړ په زور شي زدي ل جگو نارو وستم میا نا ماویل دنیا بس راسي يا بدر يا بدر راسي بس كده خير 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 ان شاء الله اجمع بزم بها غل بوير كوما جد زړګي قرا دلال شي او بهار راشي وګمي بزور درګړي او ولت بده قرا راشي جد زړګي قرا دلال شي او بهار راشي وګمي بزور درګړي او ولت بده قرا راشي وګمي بزور درګړي او ولت بده قرا راشي دزوانی ونا می زڑشوا دحرس ونا می تازس پڑی گلونا زما پا حق کافر یارا دبازر گئی کسی دیوارم و خاندما پا غریبی کی در سرائم پبینان گئی در سر کور کله فری کوشتلیتا هغه څنګه هغه باندې شوی او سټی او خپل څه صدا وکړي هغه چر رسیدلو را باندې وا سره نه پدم شاخه ما هم بس څه خنګ دی کور شو خو ساعت در را درځو د کور د پاسن چې دان یا فامیل دی را کومان ولاده کورنام پر پر رسیدلو ده الله ده خیر که خیلی کورنام آهو چه ده هاری خواه تا سر خور ده گده وڈی سر زوات ده پاپندیان زوات ده چو کم نگر ده دمو دیم دمرا کم ده وقت نیو ساته ای نورم پالا سپارا ما کم خان خواه تا خواه پامان سورت زماوا کی ده بلده صورت خاوری شچ وقت نه لرما خدای خود تیر کلس پیر کالا چ خل خندا ته جوړوم جڑا رازی دا قرار قرار د خیر سره په کوم باندې کرا وتلو عمومی سڑک تھا تاکہ یہ خود ہی آپ کی جمع چاکلیٹ کی جواب چاکلیٹ کی وہ روزہ بھی دوسرا گاڑا واڑے سے ماں کلا سے یہ روزے سارا خست مگر گرم روزہ تاثر نہ کہو دم نی بوٹنے آخر سے مبارکی اور طبیعہ دریا پھر بند پھر دے وہ زیادہ دن ہو بیا دې مته مبارک اندر ها دوه ورځې کې چې خصمې ښه دوه ورځې کې بیا دې مبارک کرښتیا د فیمه په شمای مو چې د سینو وکړای
او اوس خو بیخي خانه استمان شو خالین یو په دې ځای پورې خو بیخي ښه ستړي شو والا اګر ته یې کنه مو ډېرې ویډیوګانې شکې جوړوي یو دوه درې نن